عزتمندو لیدونکو، دا د پکتیا ولایت مرکز ګردیز ښار ده. دلته نن ورځ ده د اشغالګرو د اشغال د پای ته رسېدو په مناسبت باندې پکتیا مرکز ګردیز ښار کې یو لوی جشن جوړ شوی ده، چې دلته موږ تاسو ته په ویډیایي کلیپ کې ښکاره کوو. د پکتیا ولایت والی محترم، والی صاحب محترم هم مخامخ تاسو ته ښکارېږي چې را روان ده. د قطعي معاون بدرالدین هم ورسره ده. عزتمندو، دا د پکتیا ولایت والی محترم والی صاحب نوري حمزه صاحب دی. Thank you.